د غرغښت رادیو تلویزیون قدرمن لیدونکو او اوریدونکو دغه وا د ولس پالن خبرونه چې تاسو تر دې بریدا زموږ سره ولیدا او واوریدا یا د خبرونه مو د لکنو اړوند د سپینکوی بړی په کلی کې تاسو ته چمتو کړی و د ځوانانو او د سپینګیرو سره زموږ خبره تاسو واوریدې تر بلې چې بیا موږ یوې بلې سیمې ته ځو تر هغې مو په لوی او بخون کې خدای سپارو ښه وخت